لکه څنګه چې په خبر کې مولي دل په کابل کې د امن نړیوال کانفرنس جوړ شوی دی. ټاکل شوی چې په دا کانفرنس کې د افغانانو او د پښتونخوا د ملت پالو ګوندونو مشان د سولې اړوند مسایلو باندې خبرې وکړي. د بحث لپاره د ولسي جرګې غړی ښاغلی کمال صافی سره د کابل سیدونه مل دی چې په دغه کانفرنس کې هم ګډون کړی. صافی صاحب، خبرونه ته په خیر راغلی. د امن نړیوال کانفرنس کې په څه باندې خبرې وشوې؟ مننه. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، په سیمه کې جګړه د کرخې دواړو خواو ته ولسونه ووهل، متضرر یې کړل، وی وجل، معیوب یې کړل او در بدر یې کړل، بې کور یې کړل، بې سرپنا یې کړل. نو لکه څنګه چې جګړه په سیمه کې د هیڅ چا لحاظ نه کوي او دغه د په سیمه کې د کرخې نه دواړو خواوې نن په دې موخه باندې راټولې وي چې زموږ د جګړې د دغه جګړې د مهار کولو دپاره اساسي ستونزو باندې باید فکر وشي چې هغه په ځمکني حقایق څه دي او مشکلات څه دي، ستونزې څه دي، مشترکات څه دي. په دې باندې بحث وشو او بیا د جګړې منفی اغیزې که هغه په مالی برخه کې دي، که هغه په اقتصادي او مالی برخه کې دي، که هغه په کلتوري او فرهنګي برخه کې دي، که هغه په امنیتي برخه کې دي، په دې ټولو باندې بحث وشو. او که هغه مثلا د ملتونو یا د دوه د یو افغان د لر افغان او د بر افغان په منځ کې یې څه زیږولي دي، منفي څه دي، مثبت څه دي؟ مثبت خو د جګړې څوکونه شي کولی، خو منفي دا ده چې تورخم دروازه پرانستل شو څلور ساعتونو لپاره. څه فکر کوئ د دروازې څلور ساعته پرانستل د امن هڅې به د ډیورنډ کرښې دواړو خواو ته څه ګټه ورسوي؟ ګورئ، اول خو دغه دروازه چې خلاصه شوې ده موږ ته هرکلی کوو، د پاکستان د حکومت نه او په ځانګړې توګه باندې د پاکستان د صدراعظم نه عمران خان نیازي صاحب نه موږ ډېره مننه کوو چې هغه په دې کې شخصي دلچسپي درلودله، تقدیروي، ستایي. ولې دا کفایت نه کوي؟ دا دوی په خپله وایي چې فلحال دفتن دا موږ د تجارتي مالونو د لیک درا لیک د پاره خلاص کړل. دا هم نیک اقدام دی. ولی موږ په تاسو پوهیږئ چې په تیر څلوېښت کلن انقلاب کې موږ او لره پښتونخوا په یو بل باندې په مختلفو ډګرونو کې متکی یو، په ځانګړې توګه باندې د روغتیا په سکتور کې زموږ په زرهاو مریضان مجبوره دي چې پېښور ته لاړ شي او هلته د دنیا عصري درملنه ترلاسه کړي. په دغه مسلې ته صافی صاحب، د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې مذاکراتو ودرول شول، د امن په کانفرنس کې په مشخصه توګه د سولې د مذاکراتو په هکله څه وویل شول؟ د سولې د مذاکراتو په حق لبانه مشخصا څه ونه ویل شو. ولې د ځینو سیاسونو له خوا څخه او د ځینو مشرانو د خوا څخه په دواړو لورو باندې نیوکې وشوې او دغه مذاکراتو دغه شیوه چې کوم دی د سوال لاندې راغله او په دغه باندې ځینې اقدامات چې مثلا خبرې مبهم پاتې دي، ډېر څه واضح نه دي، افغان دولت او افغان ولس ته او په سیمه کې لر افغان ته بل په ځانګړې توګه باندې په دې کې نه ونډنده ورکړی شوې او نه دي پوښتل شوي، په دې باندې کلکې نیوکې وشوې. بله خوا زیات شمېر په دې اند دي چې پاکستان د سولې په برخه کې رښتینی نه دی. له پښتونخوا څخه راغلي مېلمانه په دې اکله څه وایي؟ د زموږ او د لرې پښتونخوا غم او درد یو دی. هلته هم جګړه ډېره په شدت سره روانه ده. ولې رسنۍ هغه شان ته انعکاس نشي ورکولی چې کوم بیا دلته په افغانستان کې صورتحال لږ د هغې نه بدل دی؟ هغوی هم عینې جړا کوي، هغوی هم عینې فریاد کوي او هغوی هم عینې ملاحظه لري. او زموږ او د هغې چې نن تقریبا خبرې وشوې، په خبرو کې داسې کومه خبره چې هغه یا د هغې ته نه وي یا موږ ته نه وي موږ ونه لیده، خبرې یو دي. ډېره مننه ښاغلی صافی چې په دې مهم مسلې مو موږ سره ګډون وکړل او خبرې مو وکړې.